د روان بحران د حل لاره څه ده؟ اشرف غني ولې باید افغانستان ته راوړل شي؟ آیا رښتیا طالبان بدیل نه لري؟ جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. کبیر حقمن لیکلي لکه څنګه چې طالبان له نړیوال او ملي مشروعیت بې برخې دي، دغه ډول د دوی مخالفان هم ځان ته په کور دننه او بهر د ځای موندنې او کار زمینه نه ده برابره کړې. موږ په کور دننه او بهر ډېر داسې ظرفیتونه لرو چې د روان نامناسب بهیر مخه نیولی او بدلون راوستلی شي. د ولسمشر غني په شمول ګڼ داسې کسان او ظرفیتونه شته چې که یو سم ملي مناسب حرکت پیل او په داخلي او خارجي کچه انسجام رامنځته کړي، ډېر څه کیدلی شي. د ولسمشر حلقې به دمه کړې وي، نور یې بس ته یو څه کول ورته پکار دي. موږ دا مشوره هر کله ورکړې چې باید پرې نه ښودل شي افغانستان یوازې په دوو جرمي او جنګي قطبونو ویشلی پاتې شي، خو یو خوا طالب او بله خوا ډلواله. د دې دواړو منځ کې یو هم د هیواد په ګټه نه دی. جګړې ته لمن وهل د هیواد لا نوره تباهي ده، خو دا په دې معنا نه ده چې طالب بدیل نه لري. تر طالب هر څوک ښه دی، خو د راتللو څرنګوالی مهم دی. آیا د تیر په شان یو ځل بیا د یو خارجي ملاتړ او مداخلې په نتیجه کې، یا که د طالب په شان د ځان الوزنې، انسان وژنې، ورانۍ او پاکستاني استخباراتو د حمایې او قماندې په نتیجه کې، دا یو هم ښه انتخاب نه دی او نه دوام کولی شي. که یې کولی تیر ځل به طالبانو کړی و، یا به زموږ جمهوریت چې تر بابا ظاهرشاه وروسته د یوه دور تر ټولو اوږده کلونه یې کار وکړ. موږ ته پکار ده چې هم د طالب او هم جنګ سالارانو پر وړاندې ولس کې موجود تنفر او انسجار درکړو، انسجام ورکړو او دا کلتور ختم کړو چې چا کې زور دی او هغه به واک چلوي، او څوک چې په سوله او سړیتوب باور لري هغوی به خولې اسمان ته نیولي وي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.